By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of the creatures. Once again, welcome back. And I hope everyone will be fine and safe and sound. So today we are going to study Grade 12 English book, Unit 7, Lesson 2 and 3, Part number 2, on pages 83 and 84. د لوی څښتن تعالی په نامه څوک چې بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې تاسې به ټول روغ او جوړ واوسئ. نن ورځ موږ تاسو د 12م ټولګي د انګلیسي د مضمون د اووم څپرکي د دوهم او دریم درسونو دوهمه برخه د کتاب په 83 او 84 صفحو کې به انشاءالله ولولو. نو مخکې له دې چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، غواړم په تیر درس باندې یو ځل بیا رڼا واچوو چې موږ تاسو په تیر لوست کې څه لوستلي وو. In the previous lesson, we have studied two sections. په تیر درس کې موږ تاسو دوه برخې لوستلې وې. Conversation practice and grammar. لومړی موږ تاسو یو محاوره ولوستله او د هغې څخه وروسته موږ تاسو یو ګرامر لوستلی وو. که هېر کړی مو نه وي، زموږ ستاسو ګرامر د past perfect او past perfect continuous په اړه وو. دا دوه موضوعات وو او د دې ترڅنګ موږ تاسو کنجنکشنز هم لوستلي وو. درې کنجنکشن چې عبارت د and, but او اور څخه وو. دا هغه کنجنکشن وو چې موږ تاسو په تیر لوست کې لوستلي وو او موږ تاسو ولوستل چې but به دوه متضادې مختلفې جملې سره یو ځای کوي، and دوه مثبتې جملې سره یو ځای کوي او اور موږ ته یو انتخاب راښیي. نو دا هغه موضوعات چې موږ تاسو په تیر لوست کې لوستلي وو. نو هیلهمند یم چې تاسو زده کړي وي. نو که چېرته تاسې د تیر درس په اړه کومه پوښتنه یا سوال یا ستونزه وي، نو تاسې کولی شئ زما څخه پوښتنه وکړئ. کوم سوال ستونزه شته؟ نه ښوونکیه نشته. ښه، نو مخکې له دې چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، نو تاسو باید لومړی خپل کتابچې راواخلئ تر څو زه ستاسو کورنۍ دنده وګورم. نو کتابچې مو راواخلئ. آفرین. عمر خانه کتابچه دې راواخله. آفرین. ښه، د تیر درس په اړه کومه ستونزه نه وي؟ نه ښوونکیه. نشته انشاءالله. ښه، نو راباسو موږ تاسو به خپل نوی درس پیل کړو. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. In today's lesson, we will study one section and that is grammar. په نن ورځ درس کې موږ تاسو یو موضوع ولولو او هغه هم څه ده؟ ګرامر ده. موږ تاسو به د ګرامر یو موضوع ووایو، زده به یې کړو او همدارنګه جملې به هم ورته وکاروو. نو راځئ چې خپل درس پیل کړو. So let's get started. First, we have grammar. In if clauses, the past tense does not show past time. It shows that the idea is unlikely, imagined, or impossible. For example, I say, if Shakespeare lived today, he would use different English. Now I say, if Shakespeare were alive today, he would use different English. If I were you, I would read as many books as possible. نو راځو خپل ګرامر موضوع ته. زموږ ستاسو ګرامر موضوع په اف کلاس کې ده یا کنډیشنل کلاز. ګورئ ښه، که چېرته په اف کلاس کې تیره ساده زمانه راشي، نو دا موږ ته تیر وخت ښودلی نشي. مثلا زه وایمه، لاندې وګورئ، if Shakespeare lived today. ګورئ، وایي که چېرته شکسپیر یعنې اوس ژوند یې کړی وی یا ژوندی وی، نو موږ تاسو پوهېږو چې هغه ژوندی نه ده. He would use different English. نو هغه به مختلف انګلیسي استفاده کړی وی. ګورئ، موږ تاسو هدف څه ده؟ if clause, it shows that the idea is unlikely, imagined or impossible. د نن ورځې ګرامر کې if clause کې دا کوم idea یا کوم حالت چې وي، دغه شی وي شاید امکان ونه لري او یا هم تصور وي، خیالي وي. یعنی کله چې if clause په دغه موږ تاسو کوم if clause په simple past tense کې استفاده کوو، یعنی دا حقیقت نه لري، موږ ته حقیقت ښودلی نشي. مثلا زه وایمه if Shakespeare were alive today. که چېرته شکسپیر ژوندی وی، خو مګم هغه په حقیقت کې ژوندی نه ده. He would use different
English. نو موږ تاسو ویل شکسپیر خو ډېر وخت مخکې مړ شوی ده نو هغه ژوندی نه ده نو دلته دغه جمله کوم حقیقت نه لري حقیقت نشي ښودلی. بل if I were you وایي که چېرته زه ستا پر ځای وای خو دغه جمله اوس دلته هېڅ امکان نه لري چې زه ستا پر ځای شمه. I would read as many books as possible. نو موږ تاسو ویلی شو چې دغه second conditional clause ده دوهم conditional clause ده چې لومړی موږ تاسو if وایو د if کې به موږ تاسو simple past tense ذکر کوو نو دغه simple past tense بیا موږ ته past وخت یا تیر وخت نشي ښودلی نو دا زموږ تاسو نوی درس ده څو راځو مخکې ولاړ سو. Make questions about these sentences. Do not forget the question mark. Number 1. Dickens wrote Great Expectations. When? No, I say. When did Dickens write Great Expectations? Number 2. Abdullah asked Umar about the library. No, I say. Why did Abdullah ask Umar about the library? The stories were written. How were the stories rewritten? Number 4. The interview with Shabnam took place somewhere. Now I say, where did the interview with Shabnam take place? They got help from some countries. Which countries did they get help from? Shakespeare wrote a play called The Merchant of Venice. When did Shakespeare write a play called The Merchant of Venice? نرازو ای برخه ته Make questions about these sentences. لاندې موږ ته جملې راکړې دي و د جملو لپاره تاسې سوالونه ولیکئ. Do not forget the question mark. خو د سوالي علامه ستاسو څخه هیره نشي. Number 1. Dickens wrote Great Expectations. دا مثبته جمله ده. وایي دې ته تاسو سوال ولیکئ او په سوال کې څه استفاده کوي when. وګورئ دا کوم زمان ده دا ساده تیره زمانه ده نو د when څخه وروسته باید موږ تاسو did ووایو. دا جمله په simple past tense کې ده نو د when څخه وروسته باید موږ تاسو did ووایو. نو لومړۍ جمله هم ترسره کړه راځو دومره جمله ته. Abdullah asked Umar about the library. Now د دې جملې لپاره وای سوال په وای سره شروع کړئ. نو زه وایم Why did Abdullah ask Umar about the library? دا simple past tense ده نو د why یا د WH کلمې څخه وروسته باید موږ تاسو did وکاروو. دریم نمبر ته وګورئ. The stories were rewritten. اوس راځو وای دې لپاره سوال ولیکئ. سوال کې څه استفاده کوي how. نو لومړی زه how وایم د how څخه وروسته هلته to be verb راغلی یو ځل بیا هم زه to be verb وایم. How were the stories rewritten? نو دا لاندې جملې تاسې ځانو سره ولولئ. مخکې ځو بی بخش Make these sentences passive. دلته موږ تاسو ته یو څو جملې راکړي دي وایي دغه تاسې passive voice ته تبدیل کړئ. Number 1. Shakespeare wrote that play. موږ تاسو پرون ولوستل که چېرته موږ تاسو غواړو چې یو اکټیو جمله پاسیو ته تبدیله کړو لومړی سبجیکټ پیدا کړئ بیا ورب پیدا کړئ او په درېیم قدم کې آبجیکټ پیدا کړئ او همدارنګه موږ تاسو لوستیو چې په دوهم قدم کې د آبجیکټ او د سبجیکټ ترمنځ ځایونه تغییر کړئ. نو راځم په اوله جمله کې سبجیکټ شکسپیر ده ورب روټ ده او آبجیکټ هم د پلی ده دټ پلی. زه اوس دغه آبجیکټ د جملې سر ته راوړم د پاسیو وایس سبجیکټ کېږي دټ پلی. د دې څخه وروسته تاسو اکټیو جملې ته وګورئ سمپل پاست ټنس ده نو موږ تاسو لوستو چې له سبجیکټ څخه وروسته په پاسیو وایس کې ټو بی ورب وایو. هغه ټو بی ورب هم د زمانې له نظره وایو. زه وایم دټ پلی واز. کلم چې ټو بی ورب ولوسته هغه څخه وروسته د فعل دریم حالت وایو. نو دلته جمله کې د فعل دویم حالت روټ راغلی دریم حالت وایم written. That play was written by Shakespeare. دوهم جمله ته وګورئ Dickens wrote that novel. لومړی سبجیکټ پیدا کړئ سبجیکټ ډیکنز سو هغه څخه وروسته ورب هغه روټ دی او د ورب څخه وروسته آبجیکټ هغه څه دی that novel. زه اوس وایم په پاسیو کې that novel was written by Dickens. Number 3. The author made up that story. Now I say that story was made up by the author. That story was made up by the author. Number 4. Did Shakespeare write those plays? Now in passive voice I say were those plays written by Shakespeare? Number 5.
when did someone write The Merchant of Venice? Now I say, when were The Merchant of Venice written by someone? نو راځو مخکې ځو. Part C. Write the correct form of the verb in brackets. ګورئ لاندې موږ تاسو ته خالیګاوې راکړي په جملو کې وایي په دې خالیګاو کې تاسې سم لغت استفاده کړئ. لومړی if earth د نور څه ګورئ خانه خالي کې not او have راغلی an atmosphere ګورئ دغه if clause دی لکه څنګه چې لږ مخکې موږ تاسو ولوسته دې ته second conditional clause ویل کېږي. نو په second conditional clause کې په if clause کې یا په if sentence کې لومړی باید موږ تاسو simple past tense ووایو. نو د دې جملې په ځای زه اوس وایم if earth did not have an atmosphere د هغې نه وروسته بله جملې ته ګورئ متباقي جملې ته there would not be any life on it. نو دا زه اوس وایم there would not be any life on it. دوهمه جمله if earth's surface بیا ګورئ be یعنی to be verb ووایه not solid we would not be able to live. نو دا اوس په تکمیلو مې وایم if earth's surface was not solid if earth's surface was not solid we could not be able to live. Number 3 if earth's axis to be verb vertical we would not have any reasons. دا جمله زه تکمیلوم if earth's axis were not vertical we would not have any reasons. Next, number 4 Habib would see the new books if he بیا کو راغلی چې د library زه اوس وایم Habib would see the new books if he went to the library. Number 5 if I then you have to use be you I would read as much as possible. If I were you I would read as much as possible. نو لاندې راځو وخت راغی باید موږ تاسو خپل درس راټول کړو نن ورځ موږ تاسو څه ولوستل که هېر کړی مو نه وي نن ورځ موږ تاسو second conditional clause ولوسته چې په second conditional clause کې لومړی په if clause کې باید موږ تاسو simple past tense ووایو او د simple past tense نه وروسته موږ تاسو main clause وایو په main clause کې باید لومړی subject وایو او د subject څخه وروسته یا would وویل شي یا هم could. کله چې would او یا هم could مو ولوستل د هغه څخه وروسته باید د فعل لومړی حالت وویل شي. د مثال په توګه زه وایم if I were you if I were you I would learn English. ګورئ لومړی if clause if I were you او یو خبره بله ستاسو باید په یاد اوسي چې په conditional sentences کې په conditional clauses کې د ټولو سبجیکټونو سره موږ تاسو ور وایو لکه څنګه چې موږ تاسو په تیرو لسونو کې لوستی ده چې له I او he she it سره باید was وویل شي مګم په if clauses کې موږ د ټولو سبجیکټونو سره ور وایو. زه اوس وایم if I were you I would learn English. که زه ستا پر ځای وای نو ما به انګلیسي زده کړې وای خو یعنې په حقیقت کې ما انګلیسي نه ده زده کړې. نو دا زموږ ستاسو د نن ورځې درس و. نو راوسو کورنۍ دندې ته مخکې له دې چې زه تاسو ته کورنۍ دنده وسپارم که چېرته تاسو کوم مشکل لرئ یا ستونزه وي ماته ووایئ نه ښوونکیه ښه رایټ سیټ کې وورئ ښه دا خو مخکې لاړو راځو کورنۍ دندې ته write 3 passive sentences for simple past tense. وایي د ساده تیر زمانې لپاره به تاسې 3 جملې په passive voice کې ولیکئ. لومړی کوشش وکړئ چې جملې په active voice کې ولیکئ د هغې څخه وروسته جملې راواخلئ passive voice ته تبدیل کړئ. مثلا زه وایم I taught English simple past tense کې I taught English active ده په passive کې وایم English was taught by me. نو په همدې توګه تاسې باید 3 جملې په active کې ولیکئ او بیرته یې passive voice ته تبدیل کړئ. نو دا ستاسو د نن ورځې کورنۍ دنده ده. So wish you all the best. Have a nice time. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.